بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو راځو په دې ویډیو کې د implicit intent یو بل اگزامپل باندې موږ تاسو کار کوو نو ما سره زوړ پروجیکټ دی مخکینی ویډیو کې موږ تاسو په ایمیل باندې کار وکړو چې یاره how to send email from your app نو په دې کې به زه راشم یو بل اگزامپل به راواخلم نو زه به دا کاپي کړم دا بټن او دلته به لاندې پیسټ کړم اول به آی ډي ورته چینج کړم صفه زه به ورته وایم چې مای اپ په نوم باندې ما ورته آی ډي ورکړله او هغې نه پس به راشم ورته ووایم چې ماته څه وکړه ماته دا انسټال کړه نو انسټال اپ انسټال اپ دا ګوري دا انسټال اپ شو دې بټن کار به دای چې دا به مثلا که تاسو خپل موبایلو کې کله نا کله تاسو گیمز کوئ یا یو داسې اپ استعمالوئ هغې باندې اډورټایزمنټ راشي او هغه اډورټایزمنټ باندې چې کله تاسو کلیک کوئ نو تاسو دا سکرین لاړ شي چېرته اپ سټور ته لاړ شي پلی سټور ته یا اپ سټور ته لاړ شي دغه ځای تاسو هغه اپ ډایرکټلی ډاونلوډولی شئ نو سرچینګ ته ضرورت نه لري هغه اپ ډایرکټ ډاونلوډېږي او یا مثلا ځینې اپس کې یو بټن وي خاص چې که تاسو هغه بټن باندې کلیک کوئ نو دغه نو د موبایل سکرین د تاسو کوم اپ چې کرنټلی اوپن وي هغې ځینې جمپ کړي پلی سټور ته لاړ شي او ډایرکټ تاسو ډاونلوډینګ کولی شئ هغه نوی اپ تاسو ډاونلوډولی شئ نو زه به هم په سیم ما خبر ده چې د انټرنټ په واسطه باندې تاسو د دې ځینه څنګه جمپ کوئ اپ سټور ته یا پلی سټور ته او د هغې ځینه اپ ډایرکټ څنګه ډاونلوډوئ نو زه به راشم دلته به اول څه وکړم لاړ به شم پلی سټور ته د پلی سټور نه به زه د یو اپ څه شی راواخلم اډرس راواخلم سپوز دا پلی سټور ده یا ګوګل پلی سټور چې ورته وایي هغې نه پس به زه ورته وایم چې اپ او اپ کې به زه ورته وایم چې کلاش اف کلان به راواخلم نو کلاش اف کلانس دا مې راواخیسته نو سپوز دا به زموږ یو اپ وي زه غواړم چې دا ډایرکټلی انسټال کړم نو دې لپاره به زه د دې اډرس دی دا اډرس به تاسو د دې ځینه کاپي واخلئ ته د ډیټیلزه پورې دومره به ترېنه کاپي راواخلئ نور به ترېنه کاپي نه راخلئ هغې نه پس به راشئ څه به وکړه دا به کلوز کړه او را به شئ دلته کې دغې کاپي ما راواخیسته نو را به شئ چېرته دلته به راشئ خپل اکټیویټي ته مین اکټیویټي ته دلته کې اوس ګورم څنګه چې د نورو بټن دپاره ما کوډ کړی دی سیم بای سیم هماغه کوډ به دلته تاسو هم وکړه ورته وایي چې اف څه به وکړئ ویو تاسو ویو باندې پوهېږئ چې یاره ویو څه شی ده ګیټ آی ډي ډاټ ګیټ آی ډي نو اف ډاټ ویو ډاټ ګیټ آی ډي از اکول ټو آر ډاټ آی ډي ډاټ څه شی دی مای اپ صحیح ده دا شو نو بیا ماته څه کار وکړه ماته یو اکشن انسټال کړه هغې لپاره ما سره مای انټنټ ده زوړ اپشن ده از اکول ټو نیو انټنټ صحیح ده که نه او نیو انټنټ کې بیا چې دی اکشن انډرسکور ویو ده صحیح ده اکشن انډرسکور ویو ده او هغې نه پس به راشئ تاسو ورته به وایئ چې یاره مای انټنټ ډاټ سیټ ډیټا ده سیټ ډیټا په دې باندې هم تاسو پوهېږئ چې یاره دا څه شی ده نو زه بل ته ورته ووایم چې یو آر آی نو یو آر آی مې ورکړه او دا یو آر آی به زه بهر ډیفاین کړم نو زه به ورته وایم چې یو آر آی از اکول ټو یو آر آی ډاټ پارس یو آر آی په دې باندې ما ډېر زیات کار کړی دی دلته به تاسو ورته ولیکئ څه شی مارکیټ به ولیکئ مارکیټ ډبل ډاټ ډبل سلیش به ورته واخلئ او هغې نه پس به چې کوم کوډ تاسو کاپي کړی هغه به دلته پیسټ کړه او بهر به راوځي دلته کې هم اوس به راشئ دلته به تاسو که چوسر غواړئ نو چوسر هم اخیستلی شئ ځکه چوسر شی ما الریډي دا ډیفاین کړی د زړو ویډیوز کې که تاسو په دې نه پوهېږئ نو زړو ویډیو ګورئ چوسر ما سره یو انټنټ ده سمه ده دا زړه ویډیو کې ما مکمل ډسکس کړی دی انټنټ سیریز کې نو زه به راشم چوسر از اکول ټو انټنټ ډاټ کریټ چوسر هلته به زه ورته وایم چې مای انټنټ واخله زه به راشم ورته وایم چې مای انټنټ کاما زه به ورته وایم چې سلیکټ ان اپ سلیکټ ا سټور ا پلی ا سټور دا مې واخیسته که چېرته ما سره د ګوګل پلی نه بغیر نور سټورز هم وي په موبایل کې نو دا ماته دا میسج راکوي نو زه به راشم دلته به ورته وایم چې ماته څه وکړه سټارټ اکټیویټي او دلته به زه ورته وایم چې چوز راته سټارټ کړه نو دا ما سره دا شو کلیر دا سلیکټ ا سټور نو زه به راشم هغې نه پس به دا رن کړم نو رن کول دپاره ما ایمولیټر نه دی سټارټ کړی نو زه ځم ایمولیټر سټارټ کوم پهله نو دلته او دا ما سره این ډي چېرته دی سټارټ این ډي او منتظره به شو تر څو دا نو ملګرو این ډي سټارټ شو زه راځم چېرته اپ ته او اپ زه انسټالوم دی کې دا رن او دې ځای کې به زه این ډي انتخاب کړم اوکې دا به زه کنفرم کړم لږ به منتظر شو تر څو دا اپ دی کې انسټال شي نو ملګرو اپ انسټال شو دی کې تاسو دلته وګورئ دا اپ که اوس تاسو خپل موبایل کې انسټال کړه
نو ګوګل پلی ته ضرورت نشته چې تاسو لاړ شئ خپل اپ نه ډایرکټ تاسو کلاش اف کلانټ انسټالولی شئ. نو لږ ورځې د انسټال اپ باندې کلیک کوم نو دا اتوماتیکلی ځي چیرته خپله ګوګل پلی خلاصوي او هغې ځای کې تاسو انسټال باندې کلیک کړئ نو تاسو کولی شئ چې اپس خپل موبایل کې د خپل د اپ تھرو نه انسټال کړئ نور اپس. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې کوم اپ تاسو اوس جوړ کړی ده د هغې نه تاسو ځان ته نور اپس انسټال کړئ. نو ګوګل پلی ته به تاسو ضرورت نه وي. کلیر ده. نو دا موږ سره دې ویډیو کې یو نوی اگزامپل